زړه لمې سنه راځي څه ووایم نور پسې و پلار هم خپل مقام لري نه راځي په مور پسې خدای دې قبوله کړې در اخله په شور دعا اورم په نیمه شپه زه د خپلې مور دعا لاړم مکې ته زه حج کوه انځور مخته څو ځلې مې وکتل بیا د خپلې مور مخته کور کې چې مور نه وي خوند مزه ده کور نه وي مړ به نغری پروت وي او بل به پکې اور نه وي نور به درته بیا لیکم دا دستا جولۍ کې وي او مورې دا یو څو شعره تاته د ډالۍ کې وي